انار. تاسو پته شته چې انار ته په انګلیش لینګویج کې څه ویل کیږي؟ Pomegranate. Pomegranate یعنی انار. یو ځل د ما سره ووایئ. Pomegranate. Pomegranate یعنی انار. ګورګوري. پرې تصویر کې چې تاسو ته ښکاري دې ته په پښتو کې ویل کیږي ګورګوري. خو په انګلیش کې ورته څه ویل کیږي؟ په انګلیش کې ورته ویل کیږي Falsa. FAL فال SA سا Falsa. Falsa یعنی ګورګوري. جامن. جامنو ته ویل کیږي Jambul. JAM جیم BUL بل. Jambul. Jambul یعنی جامن. اناناس. څنګه چې تاسو په تصویر کې ښکاري اناناس ته ویل کیږي strawberry. Strawberry یا strawberry. strawberry یعنی اناناس. اوس دې ته څه ویل کیږي؟ زیاتره خلک دې ته هم اناناس وایي خو دا اناناس نه دی. دې ته ویل کیږي pineapple. pineapple PINE pine APPLE apple. pineapple. اوس تاسو ما ته دا ووایئ په کمنټ سیکشن کې چې دې ته ستاسو په ژبه کې په پښتو کې څه ویل کیږي؟ انځر. انځر ته ویل کیږي FIG fig. fig یعنی انځر. خو په یاد وساتئ که چېرته تاسو وایئ pig د fig په ځای که چېرته تاسو pig ووایئ PIG نو بیا د دې انځر مطلب نه دی. بیا د دې مطلب دی خنزیر. PIG pig خنزیر. FIG fig انځر. نو دا په یاد وساتئ. ناشپاتی. pear. pear یعنی ناشپاتی. زیاتره خلک وایي پیر خو دا پیر نه دی. په یاد وساتئ دا pear. pear پیر نه pear یعنی ناشپاتی. Apricot. Apricot پرې تصویر کې چې تاسو ته څه ښکاري دې ته ویل کیږي Apricot. peach او دې ته ویل کیږي peach. زیتون. زیتون ته ویل کیږي olive. olive یعنی زیتون. او د زیتون تیل ته ویل کیږي olive oil. olive oil یعنی د زیتونو تیل. Alright dear friends, finally here is the end of my lesson and I really hope that you have liked this lesson. که چېرته تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي څه مو ته زده کړي وي او مزید غواړئ چې خپل انګلیش مضبوط کړئ نو بیا موږ سره اوسئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې هره ورځ هر ټایم موږ خپل پوره کوشش کوو چې څه داسې ویډیوز اپلوډ کړو کوم چې ستاسو انګلیش واقعي بهتر او مضبوط کولی شي. او که چېرته ستاسو په ذهن کې څه قسمه سوال هم وي څه قسمه پوښتنه هم وي انګلیش ریلیټډ نو بیا تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه پوښتنه کولی شئ او موږ خپل پوره کوشش کوو چې ستاسو د سوال یو بهترین جواب درکړو.